سلامونه اورئ دا شور کوي کنه ولی غلی شوئی نہیں بولو آنٹی بولو آپ دونوں اپنی آپس کی باتیں کرو میں ادھر کر رہی ہوں امید کوم چې ټول به ښه یې ټیک ټاک به یې خو د غرمې ټایم شو او کار کوم لګیا یم څه کار کومه کار مې ډېر کار کړی دی داسې غلی شوې څنګه هوښیارې دي ګورئ دواړه غلی شوې خلک یې داسې ګپ خو نه ګرم کړی دغه دی نن ورځ د جمعې ده د جمعې دومره وړه ورځ وي که نه داسې زر تېره شي خو زه خو الله کو که د دې جمعې په ورځ پوهېږم بلکل د جمعې د ورځ ما ته نه ټایم پته لګي نه احساس راته کېږي انټي کپړې ومینځلې واشنګ مشین یې بس کړو هغې له مې روټۍ دغه که پخه که روانه ده بس هغې له به اوس روټۍ ورکړو چای خو ما لږه وختي پخ کړې وه اوس په دې ټایم کې خو ډېره بېکاره شي چای ښکلی چای نه انټي لایټ خو ولګوه غټ دغه دی نو ځکه چې چای چې یو ځل ګرمه شي او بیا ګرمه شي هغه مزه یې نه شي پاتې داسې ښکلي ورته کښېني په دې ورکوټې غوندې کورسۍ باندې انټي پاڼي دو زه به نن جوړم د سبزي والا پلاو د الوګانو د مټرو او د ګاجرو دا مټر چې دي دا دومره ګران دي چې ټماټر یې ارزان کړو مټر یې ګران کړي دي که مټر وګرانه بس 400 روپۍ و شل کم 400 مایل چې زه نو اخلو خو به یې که نه او ورسره مې د شرشمو ساګ وړو چې زما د شرشمو ساګ ډېر زیات خوښېږي د جمعې ورځ ډېره وړی خو سهار کې چې زه راپاڅېدم نو چوټي ورځ هم وي که نه نو هغه ټایم کې زه لګیا شوم لاړم زه سره بازار ته بازار مې سبزي راواغسته پی مې راواغستل ما چې دا کارونه وکړم بیا به د ورځ سره مقابله کېږي ورته بیا کپړې استریانې شي ټول جمعې لمونځ دپاره لمبل شي تیارېدل شي نو ورځ ډېره زیاته وړه غونته کې ورځ وي په ورځ باندې انسان پوهېږي نه مصروفه ورځ بس اوس ماسخوتنی شو روژې خو مې وله ماښام سره پخېږي که نه ما وی چې دا وخوري نو بیا به ګورو لکه جمعې په ورځ زموږ کور کې روټۍ نه پخېږي نو دا خو هغه شوې ورځې مې ورته پخ کړې وې خو اوس چې دی سوچ دا کوم چې دا خېټه ماړه شي انسان ډېر ناراض دی ما روژې وخوړې دونه مې وخوړې اوس هم ډېر شنه مرچکي مې من سره وخوړل چې اوس ما نه دا کار نه کېږي چې زه اوس دا سالن پوخ کړم څه سوچونه خو کې والله سوچونه ورته کومه ډېره ورته حیران یم چې اوس به دا کار څنګه کېږي خو کوم به زه به کوم او څه به خومه د چڼو دال او مټر یو ځای تاسو به چې دا یو دغه کتلي که نه چېرته ریسیپي چې چڼو دال او مټر پاخه شي مټر خو راله سپین کړي دا هم راسره ډېره ښېګړه چا کړې ده شکر الحمدلله نو به زه ستاسو دې په مخه ښه او زما دې په مخه ښه او دغه دی دا ویلاګ مې دونه جوړ کړو په کښتونو مې جوړ کړو چې ماښام مچې پخوله ما زه به ویلاګ جوړوم موبایل بیټري داسې زیرو به بیا مې جوړ نه کړو دته اوس پس چې دي وخوړه او دا یو کس وله پاتې دی هغه به مو خوري بیا لیټ ویجیټیبل پلاو سبزي وال پلاو دا ډېره زیاته مزه کوي که نه دا دومره مزه کوي که نه چې لکه انسان وي بار بار یې خوره خو خېټه خو بیا خپله ده که نه او دا نیکه مې راته داسې ښه ناست دی و نیکه زما نیکه دی دا زما نیکه دی و نیکه مې دی و نیکه چې دی څه کوې چېرته ځې چېرته ځې د ده دا اواز زما دومره خوښ دی شوی چوي وای چې مې وای چې مړ دې کوم بسم الله نه من کوم کوی نه په رښتیا کوی نه من کوم راته شو مشکل جګړه به کو دا تور شوی ولې وای ټولې کټوېګانې تا پخ کړي دي چې په دې کې سلنډر باندې ځان مګلې دی وای منډه راجا څه خپل ساتي خیال او ویلاګ کې څه خاص خبره خو نشته خو مرسته را سره کوي چې لګي مخته شیر کوي دا شیر بټن په واخی کلیک کوي او ویلې چې څومره واتساپ نمبر دې در سره نو تاسو ډېره مننه ما د پاره نه بس تاسو ډېره مننه تھینک یو سو مچ الله مو مشکلات حل کا